وطن پخپل زینو کې نه وروره ګډوډي والے جوړوي داوبن اور مو ویشا وروره بس ته کله چې مشاعره خلاص شو به وو ویشا بس ته نور مو ویشا اور کیا چدا پیسے ما پلاس کی پاتے شوی سروری صاحب تے ڈاکٹر صاحب گلاب خان ایوب لخوا 5000 افغانے ڈالی شوی دی سروری صاحب تشریف راوڑی او دا پھول پیسے دے تر لا سکی اڑنو پڈیر موزوگان بانی شیرو نو ویلی کستا سی خو خی دامال گا بیلگا پشقی و سو بیتنو برابر کو بے بانو لر پسی ورزو خو خم دا کنا او دا زما عادت تے خیر دی آخیرہ کی بے او ٹپا وی ما ٹپا را دا بیر آیا دا کن وی پسپین مخ لری خالونا پاو پسو پسپین مخ لری خالونا پاو پسو اداگانی او نازونا پاو پسو او مال دو کلو پاستا ننگی راکا پسپین مخ لری خالونا پاو پسو اداگانی یو نازونا پاو پسو او مال دو کلو پاستا ننگی راکا دو سرکو شندو سرونا پاو پسو او دا واری وی دا بانو خوب دیر قیمت بخاوی دا بانو خوب دیر قیمت بخاوی دو خورو زلپ تارونا پاو پسو او غریبیم دا کنا وی ما غریب سر جائز خبر وکا ما غریب سر جائز خبر وکا نن سبا دی دیدنو نا پاو پسو گرانو ما شیر لکلے ما پا گیو گیلک کردے او چانا چاہتا چی مارا یا ورکڑی وا او کی دیش پٹول باندہ حال تیر شوی وی وی دزل پا پانم یو سو کرخی لکلی تاسو تا گلی راوڑی منم چی وقت دا تا قاضا نکوی مالی ونی سر تا خطری راوڑی وی حق با منو و حق با لکو سرا خیر دے که سر مسو قضور روان کی او چی بیل خدای با دبل پروا کئی خدای دی داغ شاعر کور روان کی وی دا شیر پا سو موضوع سر خیورونو چی اولی دو تیستاسو پام راڑاوم کلی ونی نیم پسد هم نیم پردی غمون پا خپل بام راڑاوم او نمڑی گیلہ می پیو دو ٹکو کی دا خپل کاندید صاحب نکڑی ورونو نور قضاوت پی تاسو خپل و قیماد قلم پا خلی لکلی ورونو وکشی وی شل کالمخ کی می بابا مڑو شل کالمخ کی می بابا مڑو دا غقی سراتا یو چا وکڑا کور دی ودانوی دا کاندید صاحب بیچارا نن راتا دعا وکڑا او زست عزیزی ما ترائی را کاتابا مامور کم که کامیاب شو والا او چی کل ورلم کابل تا پسی پا دروازہ کی جواب شو والا چی دکاندید نا پا وزیر بدل شو اللہ تعالی دی بے انصاف ور کی مونگ سرکڑی وادی ہیری وی تی ورز دماشر کی با جواب ور کی خدایا مالدار با وی حمدی تا پیدا چی طول ورز دی غریبان غلوی دخپل مقصد پورا کی دو پا خاطر کل یو شان کل بلشان غلوی وی مشرا یو سودا نه پختنی کا ام بخنا غواړه ما خپن شي استاد طاقت ویز کله ما غریب سړی ما غسن شي وی تا ته یاد یو کهیر وی مشرا تا ته یاد یو کهیر وی مشرا په باټو شاټو بمو سر ماتاو چا به کاغه ورته کتلې نو شو ستا پاک سنو بمو سر ماتاو او ما به چې درکو د مسکال مشرا زمون دیری ته بدستی راتلی ته سمره خسړی وی هاغه وخت کې د ملا ځان نه به وختي راتلی ما بچی در کلو مسکال مشرا زمون دیری تا با دستی رات لی تا سمرا خسره وی حاق وقت کی دا ملازان نبا وقتی رات لی وز دی لیدلو لنمبر اخلو وز پا دربین کی خکاره کی گینا وز دا کلوزین و بنگلو خاون دی وز خوتا منگ تا وزگاری گینا
تا چې هر څه وکړو د مشره خوله کې به هم دا مزه تر ژونده وي خدای به دې بیا راته محتاج کړي او کنه وایي د بوډي لار په ژرنده وي ټوله ګیله مې د کاندیده نه ده دلته څه نور خاماران هم شته دی چې په یو ټک به دې ایله ایله کړي خو بعضو بعضو سره یې دم شته دی ټوله ګیله مې د کاندیده نه ده دلته څه نور خاماران هم شته دی چې په یو ټک به دې ایله ایله کړي خو بعضو بعضو سره یې دم شته دی وې دا خړ خړ غرونه خو به وینې ورونه دا د یاقوتو او د زرو ډک دي چې د خارج نه پسې دلته راځي د قیمتي کانو ډبرو ډک دي او دنیا یې زر مترو نه لاندې ګوري زمونږ په دوه مترو کې تیل راوځي والله که پاتې شي ماشین ته حاجت که ځمکه ووهو په بیل راوځي اخر دې خپل ځان ته لږ فکر وکړئ صرف دا غوښې مو د خپل تندې اخر دې خپل ځان ته لږ فکر وکړئ صرف دا غوښې مو د خپل تندې نور د نوکانو نه تر سره پورې ټول لباسونه مو د بل وطن دي او دا خور وخت سیالی کو په حقیقت کې سیالی نه پوهیږو تش په خبرو خو اسمان نړو وستن جوړو په سوري نه پوهیږو مونږ قلم ځنې نفرت کولو ځکه نه اخوالو په هر رنګ خوړلي دا چې د هر چا ځنې پاتې یو مونږ ټوپک خوړلي جنگ خوړلي دا دنیا والم انسانان دي وروره هغوی سالم رقابتونه کوي زمونږ د یو بل غورځېدو پسې والله چې ټوله شپه سوچونه کوي معلومه دا ده چې څوک کار نه کوي دلته بس هر یو دی د ځان په غم کې سلیوانې مونږ غوندې نه دی مشر چې دی به وي د افغانستان په غم کې د کامواله پیزمداد واده د ظالمانو نه مو وساته د دوی د خیره متوبه ده خو د انجوګانو نه مو وساته وایي دا سرتړلې مور دې مړه شه چې پیشو کړپ کې دا بیداره ناسته وینه